السلام علیکم څنګه له ملګرو امید لرم چې خبرې الله مخصاته ملګرو د جمعې ورځ ده نن راوتی یو بارګین ده سبا قرآن دازی ده د خیر سره د ماسپخینې په دوه بجې د ازارې په شادي حال کې بی د کابل په دې روډ باندې ازاره راځي او بالکل د ازارې په شټاپ باندې رنګونه شادي حال دی په هغې کې به سبا قرآن دازی کیږي د خیر سره نو مونږ خو راوتی وو بارګین ته خلکو ته یو چا ته یو ایس ایم ایس ور ولېږلې چا ته یو ټلیفونونه وکړل او بهر حال بیا هم د ډېرو کسانو نمبرې پکې بندې راځي د چا هغه مصروفی نو دا ویب ځکه جوړومه چې کم کسان نه خبره ای نو چې هغو خبر شي دا ویډیو شیر کوي د ملګرو سره او سبا به انشاءالله د قسمتونو جنګي څوک په قسمت زور اور وو گاڑے باغ بوزی او بو بجو لزان زیر کئی سیدا گاڑے در تخیما خپا مینا مینا باندے و تو گو رہی کنا پتا چار آو نخی جن لگا یا پوی چیار دا سن منا گاڑے و سن نخی سوا نگا گاڑے و لڑلے مل کرو دا پتا خیر سر سبا دا یو خوش قسمتا کس راخی جی دا گاڑے دے دا بس اب کو لے سنبھالو او گلونا ملونا وہ بھی لگو صحیح شو لمنگ دا بارگن سٹیکر پیشا تا لگے دلے دے سکای بلو کلر دے خا اکثر ملگری ہوئی ہوئی دا سلور دے سلور نہ دے صحیح دا اب دا بارگن نن بند دے مگر آوتی انگوی چی آرہ دے خلکو تا خبر ورکو سبا انشاءاللہ کم کسان چی نزدی دی دو بجور ازان ناورا سو یا کم کسان چی دلیری زیونو دی زمان پا یوٹیوب چینل باندی بام لائیو ویڈیو کی گی او دا پیس بک پا پیج باندی بام لائیو ویڈیو کی گی لایو یم کتے شئی او کم ملگری چی نزدی دی نو بالکل رات لے شئی بو بجول ازان ناورا سوئی قرآن دازی بس ابا کو دا خیر سرا او ویڈیو شیر کئی ملگرو چی کم کسان نا خبر ای نو او تا بخبر ور ور اسی گی سعیدہ او دا دی سر اجازت وارم پلوی اللہ اسپارم دا اللہ پامان